سواد سره تعلق لرونکې نوموړی خطاط شمس الاقبال شمس د خطاطۍ په میدان کې ځانګړی نوم او پیژنګلو لري چې د تیرو 15 کالو نه خپل پن مخکې بوزي او بېلابېلې پنپارې مخې ته راوړي دي. غږ نیوز سره خبرو اترو کې ښاغلی وایي د ماشومتوب نه مې د یاد پن سره شوق لرلو او ماحول راته هم جوړو چې خطاطۍ زده کړم، ځکه چې پلار مې د خپل وخت مشهور خطاط و، څوک چې د پیزانې سواد په نامه یادیږي. دا فن دا ماته په وراثت کې پاتې شوی دی. زما والد صاحب الحاج فلی رحمان پیزان چې هغه د خپل وخت یو ډېر ښه ادیب، شاعر او خطاط و، نو دا فن ما د هغه د سوري لاندې د هغه د لاس لاندې دې حد ته راورسوم. او یقینا چې هغو زما سره کم محنت کړی دی، زه د هغې تاسو ته که زه ویم نو دا وخت ډېر کوتاه دی، کم دی، نو هغه نشم رسولی، ځکه چې هغه ما ته د دې فن په یو اړخ باندې څومره باس کړی دی، څومره لیک راته کړی دی، څومره زیار کړی دی، نو هغه یو جدا وخت غواړي. نو هغه دا ټول د هغه برکات و چې ما دا فن دې حد ته راورسوم. زمونږ دا ځای یو ادبي بیټک او د شعر و ادب نه علاوه چې یقین دلته به ډېر ښه ښه فنکاران، آرټسټان وغیره هغه به راتلل چې د هغو د خطونو نمونې هم زموږ سره پرتې دي، او هغو به سره به زه کېناستم، ما ته به پټۍ مټۍ ولیکلې. ایم ایم شریف یو آرټسټ د والي صاحب دور کې ډېر زبردست چې د هغه لکه مثال نشته، ډېر زبردست. نه ابو والي صاحب له راغې نو هغه به شپه زموږ سره وه، نو زموږ سره به تقریبا یو هفته ویسته په هر سیزن کې، نو هغه ما ته پټۍ مټۍ ولیکلې، نو بس ما به هغه بیا د هغې مشک و، او هغه مې مطلب چې بیا به داسې حد ته ورسو چې هغه به بیا زما مطلب دی چې هغه زوړ خط وکتو چې که څه دغه پکې و، نو دوباره به ماته وبوي چېرته دا دوباره ولیکه. نو ما به مطلب دی چې کوشش دا وکړو چې مخ به مې ډېر زیات کړو. دې سره د مخ ډېر زیات تعلق دی، د هر یو ټکي دپاره جدا جدا مخ دی. نو داسې بلها نور هم داسې راغلي دي باقاعده، دغه چې دی که نه هغه به تقریبا داسې 75-76 نه تقریبا ما کتابت شروع کړو. اول چې دا کتابت به کېدو نو دې دپاره به چې خپل جدا اوزارو، د دې دپاره به خپل ژړ کاغذ جوړېدو، ژړ کاغذ به هغه داسې جوړېدو چې د هګۍ دا ژړ ګوګړ دا به یو ځای کړو، دې نه به یو لټۍ غوندې جوړ کړه، او د سپین کاغذ له به ورکړه، هغه سپین کاغذ به ژړ کړو، او هغه ژړ کاغذ چې دی که نه هغه به داسې چغجي شو، هغه به بیا نور ته د هغه کړو، د کېښودی شو، به وچ شو. د هغې دپاره بیا داسې ژړه صحیح به وه ترکولی غوندې سی وه، چې د دې دې ژړ کاغذ به هغه ژړه صحیح چې دی که نه هغې به پرې کار کوو، خو لکه داسې چې ښه نظر والا سړی به نو هغه به یې نه شو پړاولی، ځکه چې کاغذ به هم ژړو او خط به هم ژړو، او هغه خط په سپ او سپ چې دی که نه هغه په جمع کې کېده شو، په اوړي کې نه شو کېدو، په جمع کې به هغه خپل دغه حالت برقرار ساتو، خو په اوړي کې به چې دی که نه هغه خط چې ګرم شو نه هغه پړسېد، نو هغه خط به بیا نه چاپ کېدو. نو دا زاړه زاړه کتابونه چې څومره لیکل شوي دا په هغې ته به لتو پرېس وي، په هغې باندې به دا کول. بیا د هغې نه بعد چې کله د بټر پیپر ده دغه راووتو، د کمپیوټر کې چې د ټریسنګ پیپر او بټر پیپر دغه، نو بیا په دغه باندې کتاب شونو، دا خو بیا ډېر اسانو. د خطاطي کولو دپاره چې کوم کاغذ استعمالولی شي هغه عام کاغذ نه وي چې په بازار کې میلاویږي، بلکې د شمس الاقبال شمس په وینا د یوې خاصې ونې پټ باندې لیکل کیږي چې په یخو او غریزو سیمو کې موندلی شي. الله تعالی د انسان ټولې بانې روکې کړي دي په پخواني دور کې. په پخواني دور کې چې دی که نه الله تعالی دا کاغذ پیدا کړو چې دا بالکل د ونې پټ دی، او په دې باندې چې کوم لیکل کیږي که نه هغه د کاغذ نه ښه لیکل کیږي، او
بل دې له خدای پاک دې خاصیت ورکړی چې دا عام کاغذ چې دی که نه دا واټر پروف کاغذ نه دی، هغه د اوبو سره خرابیږي، خو دا کاغذ چې کن دا د اوبو سره بالکل نه خرابیږي، دا واټر پروف کاغذ دی بالکل. بل دا هغه کاغذ چې دی که نه مصنوعي کاغذ چې انسان د لاس کوم جوړ دی نه هغه تقریبا چې په هغې باندې 100 کاله واوړي نه هغه بیا ورو ورو دوړیږي، او مطلب یې چې ختمیږي، هغه خپل د زوال هغه نهاد بیا کراس کوي، هغه ختمیږي. خو دا کاغذ چې دی که نه الله تعالی چې کوم کاغذ جوړ کړی دی نو د دې بالکل زوال نشته. یو چې سړی تیری ورته ورته کې او وسیزي نو هغه جدا خبره، خو چې دا ونه سیزي که نه نو انشاءالله چې داسې د نسخې د موندل شوي چې 2500 کاله پوتی برج نوم دی ځان ورته پیپرس وایي، او دا په زیات په غرونو کې پیدا کیږي، او چې دنګ دنګ غرونه او هغې کې کالو سر واو پرتی نو دا کاغذ دا ونې هغه ونې د ترې نه وځي او ډېر ښه په اسانه باندې وځي. بلکې په دغه کې بیا داسې یو وخت راځي چې هغه ونه چې دی که نه لکه مار چې دا پټ غورځوي که نه نو دې چې دا ونه چې دی که نه دا په خپله دا پټ دې غورځوي او لاندې نوی پټ راوخیږي. دې نه علاوه چې دی که نه په دې کاڼو باندې زیات لیکل کړي دي، په کاڼو ډېر ښه لیکل کېږي. د هغې نه علاوه چې دی په چمړه سرمنه باندې مې ډېر زیات لیکل کړي دي چې په هغې باندې هم ډېر ښه کار کېږي. په دې کدوانو باندې مې لیکلي دي، کدوان چې دی که نه دا ځان له یو ډېر ښه لیک په دې کېږي، او قلم ورسره بالکل خوله علي چې څه پیدا کېږي نو هغه په ډېر ښه لیکلی کېږي. دا کدو چې دی که نه دا دغه دې ته سپین کدوم وایي، غړانګي کدوم وایي ورته، او دا یو داسې سبزي چې دا د حضور صلی الله علیه وسلم هغه خوښه سبزي وه ده حضور صلی الله علیه وسلم. نو څنګه چې په خوراک کې خوږ دی نو داسې په لیکلو کې هم خوږ دی، آساني ده. نو دا چې کله دی په بوټو کې دی وچ شي که نه په بوټو کې وچ شي نو بس مطلب دی چې دا دې هغه سیزن ختمیږي، نو دی بس دا هغه ټایم کې چې وچو کېږي نو دا بیا سوري ته کښېښودل غواړي. چې سوري ته کښېښودل شي نو دی باندې تقریبا که څه میاشت دوه داسې پې واوړي نو بس بیا سړی وینځي وینځي په تودو باندې وینځي، نو د دې کې خپل یو پټ یا اوریجنل پټو هغه ته سړی وګری، هغه چې دې وګریږي نو دا دې کې دن هغه اوریجنل بیس پاتې شي، چې بیس پاتې شي نو هغې باندې بیا ډېر ښکلی لیکېږي. دا د څاروي هډوکی دی، د وري د هډوکی دی، په دې باندې هم ډېر ښه زبردست لیکل کېږي. او دا تاسو چې دا کوم کوم دغه تپوسونه وکړو چېرته تاسو په څه لیکل کړي نو دې کې هډوکي هم دا شامل دی، دغه پټونه دي، دا د ونو دا پاڼې دي، مختلفو هډوکي دي. نو لکه زما په کې کنسپټ او زما په کې بیسک بنیادي مقصد هم دا دی چې قرآن شریف بنیادي طور چې دی که نه په سرمنو باندې لیکلی شي او په هډوکي باندې لیکلی شي او کاغذ نه و که نه، نو دا قرآن شریف د دې نه بیا جمع شوی دی او مطلب یې ده دغه ته جوړ شوی دی، کلام الهي ته جوړ شوی دی، او بس بیا خروستو بیا جدید دور کې بیا دغه نه دغه جوړ شو کتابونه په شکل کې دغه شو که نه. خو لکه مطلب دی چې هغه بنیادي حیثیت چې دی که نه د هغې دا چې دا په هډوکي په سرمنو په دې لیکلی شوی دی چې څنګه ښه لیکل پېږي. شمس بوای پنتې نه یوازې پښتنو بلکې د نړۍ قامونو هم په درنه سترګه کتلی دي، او ډیره د ویاړ او خوشحالۍ خبره ده چې د پښتني خاورې مثبت تصویر دنیا ته وړاندې کړم. د شمس په وینا په کار ده چې خطاطي د نصاب برخه شي او نوی کلی هم زده کړه وکړي. خطاطان نتلو بلکې د مصر خطاطي ډیره زیاته مشهوره ده، د برونی دارالسلام دغه بلکې د انډیا او داسې د انډونیشیا د دې خطاطیانې ډېرې مشهورې دي، هغو مطلب دی چې په کې د خپل فن مظاهرې کولې، خپلې مخطوطي او پنپارې به یې راوړې هغه به یې لګولې. خو زموږ دې ته چې دی که نه دې ته به یې په جدا حیثیت خلکو کتل، ځکه چې زموږ سره خو نه هغه اوزار شته نه څه بل څه داسې وسایل شته، دا زمونږ په خپل هغه سلف میډ دغه دی، بس په خپل لاس مو داسې دا ډکونه قلمونه جوړ کړي دي او په هغو لیکل کړي دي.
که زمو سره چرته هغه شان اوزار وای دغه نو بیا خو ان شاء الله چې نور علا نور بیا مونږ ډیر زیات مخکې تلو خو لکه هم د دې باوجود بیا هم خلکو مونږ اپریشیټ کړو او څومره خلک به چې دغه لاره نو زمونږ د سوات د فنپارې دا به خوښولې او دې ته به زیاته هڅه کوله چې یاره دا مونږ ځان سره دا وکړو سنبال کړو د دن دا لکه یو لاس یو نښه ځان سره والو نو ډېرو پکې داسې مطلب اخیستې دي مونږ له ورکړي دي تحفته نه ورکړي دي داسې ما چېرته په خپله خطاطي چې دی که نه په خپله خطاطي ما پیسې نه دي اخیستې کمپیوټر خو چې دی که نه هغه په دې کدو په دې ګټه په بل څه شي په دې خو لیکل نه شي کولی که نه دا خو یو ځان له حیثیت لري د انسان تخلیق دی او بس مطلب چې هغه تخلیق کمپیوټر نشي حاصلولی د انسان د لاس شی چې دی که نه دا تقریبا هر ځای کې مطلب دی چې دا خلک ورته په درون نظر ګوري وایي دا د لاسو دی او نو د لاسو څه نور ختمیږي داسې هر شی چې د لاسو په دغه جوړي راوړه نه هغه خلک محفوظ ساتي بلکې ایون هغه په عجایبګرو کې پروت وي هغه ورته هم خو په درون نظر ګوري نه چې د کمپیوټر شي شته کمپیوټر باندې به ډېر هر څه ښه ډیزاین به جوړ شي ډېر ده خو څوک ورته هغه شان توجه نه ورکوي څومره چې د ګوتو خطته ورکوي یو خو غټه خبره ده چې دا فن چې دی که نه د دې په هر سکول کې چې دی که نه د یو کلاس اخیستل پکار دي داسې استادان پیدا کول پکار دي چې هغه د دې خط په رموزو باندې پوه وي او هغه مطلب دی چې ماشوم ته مطلب د خطونو طریقې ښوی شي په تخته سیه په بورډ باندې ورته متحد کړي چې دا به داسې کړي دا به داسې لیکي او بیا ورته کار والله کوي د دې مشر هغه بیا ګوري او بیا ورته بلټه کوي نو په هر سکول کې چې دی که نه دا یو لازمي مضمون وګرځولی شي د نصاب برخه جوړه شي که نه نو دې ژر چې ماشومان پکې بیا ډېر زیات دلچسپي لري.